بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه احترامات. څنګه تاسو ته پته ده کوم بګن بازار رنګ شول هم د لشکر کشي وشوله او کوم د بګن متاثرین خلک دي اهل سنت خلک دي هغه دوی مطالبه دي. اول مطالبه خو دا د کوم ډاکټر طلا محمد دا هغه اغوا شو دا اوس پورې لپته ده کوم مخالف فریق ته هغه په قبضه کې ده نو هغه اوس پورې نه رهو شولو نه دغه لاش معلوم شولو اوس هیڅ پاته نه لګي چې هغه مړ ده یا ژوندی ده کور ده هغه په معلوماتو تر مخه ډاکټر طلا محمد اوس پورې ژوندی ده نو کوم حکومت هغه ته دا مطالبه کیږي درخواست کیږي چې ډاکټر طلا محمد زر تر زره ضبط کړلی شي ویل څه مشکل هم نور هم جوړیږي او کومه بله مطالبه ده چې اول د بګن بازار جوړ کړلی شي خونې د جوړې کړلی شي او هغه نه بعد بیا چې کومې امن خبرې دي جرګه ده هغه به بیا وشي چې آیا امن رسي یا نه رسي خو هغه نه مخکې چې کومه مطالبه دغه ده چې اول د په اول سټپ کې د په اول قدم کې د اول د زر تر زره بګن بازار کمپلیټ جوړ کړلی شي کومې خونې ړنګې دي جوماتونه ړنګ دي سکولونه ړنګ دي مارکیټونه ړنګ دي هغه د جوړ کړلی شي هغه نه بعد بیا چې کومه د شیعه او سنت کومه جرګه ده هغه د بیا کینی خبرې د مخې ته بوزي خو اول چې کوم د دوی مطالبې دي دا د ومنلی شي هغه نه بعد بیا خبرې کیږي اول مطالبه دغه ده څنګه مو مخکې ویلو چې ډاکټر طلا محمد بازیاب کړلی شي هغه نه بعد بیا کوم بګن بازار ړنګ ده مارکیټونه ړنګ دي هغه د جوړ کړلی شي هغه نه بعد بیا مخته خبرې روانې شي. مننه.